په انسانیت کې د الله په وړاندې د ټولو غوره او بهتره کس څوک دی؟ یو خو زما او ستا په وړاندې دی، هغه کس چې ښه تعلیم ولري، هغه کس چې په معاشره کې ښه ډاکټر وي، هغه کس چې معاشرې ته څه خدمت کوي، هغه کس چې په معاشره کې یو لوړې رتبې والا انجینر وي یا یو منصب لري. زموږ په نیز نو موږ ته غوره کس هغه معلومیږي. لیکن نه، د الله په وړاندې د ټولو غوره کس په حدیث کې راځي، نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي وخیارکم خیارکم لنسائهم، په تاسو کې د ټولو غوره کس هغه دی چې په خپل کور کې د خپلو ښځو سره ښه سلوک کوي. موږ تاسو په دې کې ډېر شاته پاتې. زموږ د کور زندگی او د بیابان زندگی ډېر فرق لري. کله چې زما او ستا پوښتنه پر بیابان وکړې، داسې اخلاق والله داسې بهترین سړی دی چې یاره ماشاءالله بیخي ښه اخلاق الله ورکړي. لیکن د هغه سړي پوښتنه چې بیا په کور کې وکړې، هر ماشوم و نر و ښځه د ده سر ټکوي. دی په کور کې ډېر سخت مزاجه دی، ډېر سخت طبیعته دی، په هر شي باندې دی خوابه دی، په هر شي باندې د ده جنجال دی، په هر شي باندې دی د پلیټو د کاچوغو د چپلکو وارونه کوي. دا کس د الله په وړاندې غوره او بهتره کس نه دی. ځکه حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وخیارکم خیارکم للنسائهم، په تاسو کې غوره کس چې کوم دی هغه کس دی چې هغوی د خپلو ښځو سره ښه ګزاره کوي. ابن عسیر رحمه الله لیکي چې د ښه ګزارې څه مطلب دا چې وسیله رحمي کوي، په زړه کې رحم وي، وسیله وي، پر عام چا باندې رحمېږي. دا ستا په کور کې چې کومې زنانې دي ټوله ورځ 24 ګنټې دا په دا 4 دیواري کې بندې دي او په دغه حال باندې خوشحاله هم دي. ټوله ورځ دا خپل کور خدمت کوي، جارو ولګوه، صفایي وکړه، لوښ ومینځه، ماشومان به صفا کړه. ماښام ته دومره خوشحاله وي چې زما خاوند به راسي او ما ته به بیا یو ښه سلام ووایي، زه به درته یخې اوبه چای پیش کړم، ښه ګپه به ورسره وکړو. لکه خاوند چې کله راسي په ګیټ راننوځي د خپل مخ ته بڼې ته تغیر او تبدیلي ورکړي، سترګې سرې کړي، سترګې یې ورقم راوکړي لکه پر یو دښمن چې ورلی. څه پېښه ده؟ هغه زنانې چې دا ټوله ورځ د ده په خدمت کې تېره کړه، د ده راتګ ته یې تلوسه او خوشحالي وه، هغه زنان فورا د وهم او ویرې څخه په دالانو یا په بل ځای ننوځي، ماشومان پر یوه خوا پر بله خوا ګرځي، هلته په یوازې په سرای کې ناست دي، شای پر دا بله اړولې ده، چای ورته پرتې دی، دوامه هېڅوک نه سي ورکړلی. دا ته وایي د کور سور سترګې، دا به ترې نه لیدل. دا د اسلام په نظر کې دا کس ډېر ذلیله دی. که څوم د عزت په دې کې تلاشي، عزت په دې کې نه دی. که عزت غواړې نبي علیه صلات وسلام په روایت عمل وکړه. خیارکم، قرآن کې الله وایي وعاشروهن بالمعروف، د دې ښځو سره په بهتره اندازه باندې ګزاره وکړه، ځکه دا ستا د زندګۍ ملګری دی. زموږ ماشومان اکثره بې تربیې په دغه واجباتو دي چې د پلار د ترحم او شفقت څخه دي محرومه دي، پلار ته د وهمه نږدې کېدلی نه سي، او لویه مدرسه د ماشوم د پلار د پاره د پلار غېږ ده. د پلار غېږ خو په قهر بدله سوې ده. یا که ترحم او شفقت کوو هغه دومره در حد زیات سي، دا ناز مو دومره در حد زیات سي چې ماشوم مو د خپل تربیې څخه غلط او بې لارې کوي. اول چې راغلی نه ماشوم ته ټلیفون ورکړه، ګیم ورته راوله چې په دې ځان اخته کړه. دا د ماشوم تربیه. کله چې کور ته راغلی ماشوم ځان ته نږدې کړه، پر سینه یې ونیسه، بچه یې مدرسې ته تللی وې که نه، سکول ته تللی وې که نه، څه دې وویل که نه، چا سره خو به دې جنګ نه یې کړی، چا ته خو به دې جنجال نه یې رسولی، څوک خو به دې زهیر کړی نه یې، د همسایګانو ماشومان سره خو به دې جنګونه نه یې کړي. دا معلومات واخله. نه دومرې ناز او نه دومرې سخت دي. نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي لیس منا، زما د امت څخه هغه کس نه دی من لم یرحم صغیرنا، چې هغه زما د امت پر ماشومانو باندې شفقت نه لري، دا زما د امت څخه نه دی. منصور پلاران د دې حدیث تر مصداق لاندې دي، وایي دا زی بده مخته کېږي، ځان ته یې مه رانږدې کوه. نو د چا څه زده کړي پلاره چې تا د ځانه وشړي، د مور خوارکۍ خود بې تعلیمه د شی زده نه دي، نو دی به د چا خود به بیا د کوڅې د ماشومان سره ګرځي او د دنیا یو غټ لوی لوپر به بیا داسې جوړېږي، ځکه تا د خپلې مدرسې څخه جواب کړي، اخراج دې کړي. ستا غېږ د ده دپاره لویه مدرسه وه. لهذا شفقت پکار،
په خپل کور کې زندګي داسې زندګي پکار ده چې ټول خوشحاله. عام طور باندې په کم کور کې دا د ډیپریشن مریضان یا د ماشومانو پر ذهنو چې اثر لېږي هغه دغه وجه ده. ځکه زموږ علما لیکي که خاوند او میرمن په مابینځ کې یو وخت ناراضګي راسي دا قهر او غصه دې د ماشومانو په مخ کې نه سره کوي، دا پر ماشومان باندې بد اثر کوي، د دې دماغ متاثر کېږي. او ازمنغه خو له ماشومانو در مخه خپله کوروالا راواړي دا غیرتمند نه دی. پر بیبان باندې چاته دوا هم کتلی نسي او خپل غیرت به ټول پر دغه عجز مخلوق ښځې باندې استعمالوي. د حجة الوداع پر موقع باندې نبي علیه الصلاة والسلام وصیت کی وایي الله خبردار د خپلو ښځو سره ښه سلوک وکړي. دا منځ نه دي چې ستا کور ته راغلي دي، دا منځ نه دي ستا کور ته راغلي دي چې تا هره کم خدمت ځینې اخلي هر څه دې په کول هغه دي، نه، دا خپل حقوق لري. نبي کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې نبي علیه الصلاة والسلام د ښځو وهل منع کړي وو. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته حضرت عمر رضی الله تعالی عنه راغی او بیا دا خاص ورته وکړه. نبی علیه الصلاة والسلام بیا نارینهو ته د هغه ښځې چې هغه ډېرې زیات بدچلنې اجازه یې ورکړه چې د شریعت در حدودو لاندې ولی شي. د هغه مابعده نبی کریم صلی الله علیه وسلم کور ته د نبی علیه الصلاة والسلام بیبیګانو ته ډېرې زنانې په شکایت راغلې چې زموږ مړونه د هغه ورځې څخه زموږ سره ډېر بد چلند کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیث کې بیا وایي چې در ټولو بد خلک دغه دي، لیس اولئک بخیارکم. دا روایت امام ابو داود رحمه الله نقل کړی چې دا کسان چې کم دي دا د امت غوره کسان نه دي. چې کم کسان د خپلو ښځو سره بد سلوک کوي یا بد رویه کوي دا د امت دا د هغه غورو کسان څخه دا کسان نه دي. دا کسان چې کم دي د امت په هغه ټیټه طبقه انسانانو کې دي. ځکه د دنیا نبي علیه الصلاة والسلام وایي الدنیا کلها متاع، دنیا چې کم ده ټول ساز او سامان دي، لیکن دغه دنیا کې در ټولو بهترین شی نیکه زنانه ده. ځکه دا ستا د کور دپاره، ستا د اولاد دپاره، ستا د زندګۍ دپاره، ستا د راتلونکي دپاره، ستا د خدمت دپاره لویه ذریعه ده. لیکن دا موږ څنګه کار وکړو؟ خاص کار زموږ پښتانه به الله پاک جل جلاله ته بیا حساب ورکوي. د قیامت په ورځ به د دغه زنانو لاسونه یې زموږ ګریوانونه باید موږ داسې ګزاره وکړو، د مېرمنې او د خاوند رنګه ګزاره وکړو. دا څه شي دی چې موږ خپل د ځان غیرت پر ښځې ښکاره کوو چې په بیبان کې د طبیعت خراب وي باید کور ته حال ونه وایي، بیبان کې دې تاوان کړی دی کور ته باید حال نه وایي. د خپله خوشګواره زندګي دا په غم باندې مه بدلوه. لهذا بهتر انسانان هغه دي چې خپل دغه روان زندګي په او سهولت کړه. سهولت هغه ده. او بل روایت کې راځي ښځه نبي علیه الصلاة والسلام وایي د چپا پښتۍ جوړه ده، داسې کږه ده. د اخلاقو په اعتبار ستا د طبیعت په اعتبار به دا هېڅ ګزاره نه کوي. نو که یو ور داسې کې ماتېږي او که کرا یو ګزاره ورسره کوي بس ګزاره کوي. قدرتي ښځه نصف العقل ده او په کردار کې کله کله خطرناک وي. سړی د زغم او د برداشت ووځي، خو بیا هم د هغه باوجود زغم او برداشت کول الله پاک جل جلاله دا په هغه کسانو کې شمارلی دي چې د ټولو غوره کسان دي. موږ ته پکار ده د خپله زندګي باید په خپله جوړه کړو.